بسم اللہ الرحمن الرحیم. د ټولو نمخ کی د تنظیم چمکنی د طرف نازه تاسو د اختر د خوشحالو مبارکی ویما، او د هغې نه وروستو څنګه چې تاسو ته پته ده چې د روژې مبارک میاشت تیرېدو والا ده او اختر راتلو والا دی، نو په دې موقع باندې زه تاسو ته یو درخواست کوم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد مبارک دی، المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، کامل مسلمان هغه دی چې د هغه د لاس او د ژبې نه بل مسلمان محفوظ وي. نو په دې وجه باندې اختر د ډېره د خوشحالو شپه ده او اختر هم ډېر د خوشحالو ورځ وي. په دې موقع باندې تاسو د خپل دوه منټو خوشحالو دپاره د نورو کورونه مه ورانوئ. ستاسو دا د هوایی فایرنګ کومه ګولۍ چې دا په هر ځای کې پرېوتې شي، دې د لاسه څوک معذوره کېدی شي، څوک مړه کېدی شي، میندې پکې بوري شي، ماشومان یتیمانان شي، ښځې پکې کونډې شي، نو مختلف قسم نقصانات د دې د وجه رسیدې شي. نو تاسو ته مونږ دا خواست کوو چې هوایی فایرنګ نه ځان وساتئ او د دې کبھی عمل نه نور هم بچ کئ. بسم الله الرحمن الرحیم. دا صدر تنظیم چمکنی صدر وقار سے دا میسج نہ پس دے کے او ایڈیشن کوم. ز خپل ټول کلیوال ہوتا او ټول مینوال ہوتا ټول ناول دا اختر ایڈوانس مبارکباد ورکوم. ایز سوشل ایکٹیویٹ ز دا یو میسج خپل کلیوال او مینوال ل ورکول واړم چې څنګه تاسو د خپل د کور صفائی کوي، نو داسې برائے مهربانی ز ټول سوشل ورکر مرګرو ته دا نوجوانانو ته یو میسج ورکوم چې د خپل مسجدونو د خپل کورونو نه بار د لارو کوسو د دې د صفائی اهتمام وکړي یو ورځ مخکې. نو دا ډیر ښه، ډیره مهربانی، والسلام.